داسې کاري بچیو چې په دند له موکړه او واده بدل دوی مو په بل کې ان شاء الله یو ها ته خورا دا شي ګټ زما خو بالکل دا سر بل شان کو ته دا خوانواله کنه دا د شاتو نه خوږ خوند لکه ها کاکا کا لا علم لنا سيرة زال لا دي ملشا بمزا بمزا اس پا درزونا نخريو سيدة لا لا او تالي کشان تنا شکل را ملا يو او بيا پا درزونو باني سوش بيو سيدة او خانو یو قسم در لبلم سیوا کو دپسې به اوس لکه د میبو قطار روان وي زم و زما چې په خان باندې یو زید وکړم مخت نشوته پروته کنه خاص او تیوري دا راته وای چې دا د کم ده نه روان ده خدای بنده دا وسان ته پروته بلنی اوري ها ته په جو بس کلی کنه ها نو ما وی چې سبا په خلک کو بس کی راځه د خلاصې کوم یې ير د نر بچي اب چې ته سم پر نه دې زکه چې زموږ څوک په کار راځي خو چې چا لور شنو یو بل نه تل نه راځي او را په مخم او دا بو کوم نه دا بو ارته یو پس راخ کو کنه ها هغه یو سره داس کینی ولو دا بو یې چې کوم دی ها سپیدا د باندې کړو نو با دا یو سره مې ته روس کورو تختی دا یار مې پلار دې نر دې بیا را پنه شه نن نر بچی چې هم څنګه نه پات نشي ار سره واخه یار مې دا چې ګټ خوراک کړه دا خو دې نه پخت وای مې یار اس مې ها دا څه کار دې کنه ها چې پات نو دې په لاګانو ملاګانو کې نه ماوري دا څه کار دې کنه چې نشي کې نغلاګانې به خامخا کې په مونږ څوک کار روزګار نه کوي نغلاګانې خو به کوو خو یو چل بل کومه ده لخه همداسې کار کوم خو چاته وایم ما زه مو نن زه د خپل کور نه غونډ سامانونه راوړم او په کباڼي خرڅو او خو ډکې نشي به پي وکړم داسې کار دې کړه دا خو ډېر ښکلې خبره وکړه ځکه چې اوسه پورې ورې تا غلا ملا نه راکړې چېرته جومات ته ورشه کپوره کو هغه چې هغه مال غلاو کا دې دې خو یو پیس روان لیدی چې یو جمعه کې زما د لاس یو پیس نه دی پاتې تا ورې دل او دا څه کار کوم چې ورغم په خپل کور د نن چا په لاو یو واسه دا چې غټ ما نه راکا او ته دل تکې نه زو ورغم کور ته دا څه کې خدای دې به خو ما ته دا ځای کار وا ما ګره د ماخ په غره د نو ما وی کدا د ماخ په لا کنه نو صحیح نه دا وای او دا یا په مې څه پاسا د په بل تکې نظر راځه ما ها زر راځه کنه کی جاوی ته خو بم وسم کوتا بم پایو کې تکې راسینو
سبني نمشي دغا خالتك نظر كلي سوق غلب بچالا ورك سوق دغا زمانك غلب بچالا ورك سوق دغا زمانك وا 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 تميز قدير خشتا خشتا تاپیم كي والا كي منم دي وردما ورگورا ما سچانس خوباتي نووا ما کانا أنا أشتغل من الأخبار وأنا أشتغل من الأخبار وأنا وشا وشا ما ما ويقول لك أنا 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 خلق او دوم رول چاتیم له دوشه کنا زما د پارا سره سنشت او تاسو د خېټو د پارا ارسشت مې مې سړیا چاغه سره سکار قصب کولی نن نن زما بچی ما بادو او من ما بادو دا خبره پې دخلې کنا سر مې مخرب وګینه پدې مره د لغلې کې جو همدا زکارو کته له شل روپېره چې ځان له پېته نشره واله ما به مې یو روپې ما سره نشتا نشتا را سره نه بیرخ خبره چه سره نشتا او تم بس نه نه قوری ما دا مخک مخک ما قورا اوس پدرا کاکی یم داس کی تو کومر دا خدا ما دا غریبه دا کور سامان نسی کرا دی نه مخلاص خدا غونو پیسه را نبا پیسه ما سر نشتا نشتا اخو اکینا کینا پرینا دانی شوری نسا میجی خود دیکھانا ویم واج دم دی دا خود دین ایک بخت ویم پرینا دا پاکی ویم یا سڑیا ویم داری پلا وما تا دوکو پیدا کنی دا زمانا نشوری خدا دا زمان پا پلا اون پوری که خدا بزن نشین علم و خرگو يا الله
سوک چې دا نشي او دا ایس خرسی دا پودر خرسی خدایا تی پا کور باین دا خلو بو سیلاب راوسته که چه زما کور انوار که خدایا دق شانی کورن خوری ری که ما تا نصیتو نکی دا نصیت ماری لورا ما تا دا نشی پیسی نشتا ادا ما تا نصیتو نکی نا باز دا پا کبالی خرسون با پرگده میخونه او خز سرطور کی سنگه چه سرطور اکلم خدای پاک تی تبا برباد کی خدای پاک تی غر کو تبا کی سوک چه دا نشی غرسی لولی ولی بچی ولی جانی رمحان بابا اسلم پا نشو بانی روڑی دلی دا کور غور سامانی یول خرسی که خدایا چه دست نیاریدم آغوشو یا اللہ سو حکم چه دا چاکور نروانی خدایا پا کور باندی دا خلو بوسی لابرا ولی زمادا زوانی گور زمادا نوسی تا بسکی کمچی تب بھی گرم کوا زب جلال خان پسی اس ورشم او زب دی دخپل زوی تا پوس کم چی زماز وی در تس گناہ کڑی وا سخت ہے کڑی وچ تا پر مشور والو س جلال خان پس زم بچی زمور پس وہم جلال خان جلال خان زما بچی دی سکو زما بچی غیب دی سدی کہ زما بچی زما بچی تا پر چڑھالو لیو د سو به تو د بار تا په نچاړو لیو زما د بچی نه دی ګردی استدی صدقه زما بچی سر تا نه بچی نه می ګردی او کړی تا نه هم نه لیو پرکا پرکا صدقه زما بچی تو تپوس کول والا داسی ناموسی زوان را غلی چه ما نا تپوسو نکوه یلکا ویلیسی او ریکا گلی او غورتو بی بار او غورتو بی ریکا گلی زمانه رزوی تا پوست که زمانه سم میده پا خدایوی بودا چه دا جون بدل لپا دار کم پا دار سلام علیکم خان بابا خیر بچه دا داغ اسلامی پلیار دی یا بچه لمه ور پسی پا گرزی دو چاو دو اس پتے نے لگی چاس نما او چار سدا کی پروٹا گشتل پمنڈے کے پڑے ایران پروت ہوا تمی دے چیزو اسلمی اپلار لے بو زما تے وچ زرو کے گا نو پدے وا جگہ تے روان شم نور خان بابا اچھا بچی اللہ دے خوشحال کر دمنگ اپلار پدے با دوا کا وخرے دے ای سو نشو والے کور من امین سب بچی سب بچی گور تے ملے اس رات یو زوان ہوئی چی اسلامی پچاس سدہ کی چالی دلی دی اوش بچی برکا راوانا زبرو بسی لارشو رازا بچی رازا بچی رازا لولی یا اللہ پا جو رہ گی میں خیر ہوئی
کار یار بے سر بنی ما یار بولے اس سوچ کو مت کرنا امدا زمون سے زلالت زندگی ہاں دا تو گورا پڈیرانو نو کے پراتیو یار اسلم استا خبر صحیح دے صحیح وندا سے کا دے کرا استا خو ہوا سوی دے استا کول خدا دین دا اس پنگیرے پیار دین دی اوری اسلم د ما خو سم نشتا زه خو به هم دلته خاښېږم هم د ما خو دا دیر یاره که د ما منې که نه نو لاړ شه کور ته خپلې ښځې او ګیله او هغه سپینګیرې پلار له خبره خو نه ټیک ته کوي خو په کومو سترګو لاړ شه ما خو سم نه دي پرېږي له کوم نه غلاګانې ماتې نه دي پلار ما وشرمو بچی ظلمونه ما وکړل د ګل په شان ښځه مې د سرتور سر مې کړه غم قبیل مې وشرمو ما له خو چل نه راځي کور ته در یاره اسلم وایم بیا شه او معافي ترې وغواړه ځکه چې خلک چې کم دي معافي وغواړي نو بیا دې کم دي اړه به یې در باندې خفه شي کېدای شي معاف دي کړي خبره خو نه ټیک ته مو وکړه ټول بچي معاف کړه اس نبی ہے بچے سارا کے بچے ماں کو طرف سے بچے ٹول کلے لٹاؤ ٹول بازار میں طرف سے بچے تو ٹوٹے تا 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 پل ماشوم زیب در آیاتی کی تا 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 پل غزم در آیاتی کی تا تا بودا پلارم در آیاتی کی بچیب بچیب بابا سوک مزا تو خودیر ترگڑی ترگڑی شو بابا ماما بچی تا تزوی دی سنگا چی تا تزوی گران دی بچی تا سی ما تا تگران دی بچی ماما بکڑی بابا ماما کی ما دیر ظلم کڑی بابا بچی ماما بکڑی بابا ہم کرے بچے پاسا بس ماما بابا پاسا بچے پاسا بچے تم سما بچے یا اللہ یا اللہ دا آئی زوال کور نروان کے چتا سے کل کل زوانان پنشو دا سو پیسو دا پارا راڑو بھی دی یا اللہ دا ایچا لڑا خدا یا سر تور پکی بچی بچی زبستا علاج کو رازا بچی بابا ما اسپتال تا بود رازا بچی اسپتال تا بود سچی سو